محمد خلیف خنیفی وایي چې د شریعت او حجاب پلي کول د اسلامي امارت اسره کرښه ده. سلام ستړي مشی پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت سرپرست وایي چې د اسلامي امارت قوانینو په عملي کولو کې به له هیچا سره تعامل ونه کړي. محمد خلیف خنیفی بلخ ولایت کې یوې ناستې ته د وینا پر مهال وایي چې شریعت د اسلامي امارت سره کرښه ده او د دغه وزارت له مخاطبینو یې وغوښتل چې د اسلامي امارت مشر له لورې تازه نافذ شوی قانون عملي کړي. د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت سرپرست محمد خلیف خنیفی وایي د شریعت تطبیق او حجاب دا زموږ سره کرښه ده. په دې اړه موږ له چا سره تعامل نشو کولای. خدای مکړه که څوک وایي چې امر بالمعروف او نهي عن المنکر مه کوئ، حجاب مه یادوئ، نو دا شل کاله موږ قربانۍ د څه لپاره ورکړې دي. د بلخ د والي مرستیال نورالهادي ابو ادریس هم وویل د انسانانو مسؤلیت دی چې امر په معروف او نهي له منکر وکړي. که څوک منکر کار کوي یا د شریعت خلاف کار کوي او موږ یې وینو یا یې اورو، باید مخنیوی وکړو. محمد خلیف خنیفی د خپلو په خبرو یوه بله برخه کې زیاتوي چې د بشري حقونو نړیوال بنسټونه د افغانستان په کورنیو چارو په ځانګړي ډول پر ښځو د محدودیتونو په برخه کې لاسوهنه کوي، خو په غازه کې د میرمنو او ماشومانو پر وژنه سترګې پټوي او چوپتیا یې غوره کړې ده. د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت سرپرست په داسې حال کې د حجاب او اسلامي شریعت پر عملي کولو ټینګار کوي چې تازه د دغه وزارت قانون د اسلامي امارت مشر له لورې نافذ او په رسمي جریده کې خپور شوی دی. په دغه قانون کې راغلی دي چې له عاقل او بالغ محروم پرته په موټر کې د ښځو تګ راتګ منع دی. په دغه ماده کې راغلی دي چې لومړی د ښځو د ټول بدن ساتر لازمي دی، دویم د فتنې له ویرې د ښځو د مخ پټول، دریم په لوړ غږ د ښځو غږ اورت دی، څلورم له نازکو لنډو او چسپو کالیو د ښځې منع کېدل، پنځم د نامحرومو پر وړاندې د ښځو د مخ او بدن پر پټولو هغوی مکلف دي.